د اکتوبر په 11مه قومي جرګه درې میاشتې وړاندې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښ غړي ګیلمن وزیر په جنازه کې د منظور احمد پښتون لخوا اعلان شو او موخه یې په پښتون وطن د جبر ظلم مخنیوي او د قام لپاره انصاف او عدالت غوښتنه ده. د دغې جرګې د مخنیوي لپاره د پاکستان حکومت هلې ځلې وکړې او په ټاکلې نیټه هم پیل نه شوه، چونکې او سیاستوال دغه تاریخي جرګه مهمه او د پښتون قوم راتلونکي برخلیک لپاره ټاکونکي بولي. دغه راټولېدنه د دې لپاره مهمه ده چې دا ځلې ملت یا ولس په قاعده کې د خپل شعوري اقدام او ارادې په پایله کې خپل برخلیک ټاکي، ځکه د ډیورند د کرغیړنې کرښې هغاړه پراته ولسونه نور په دغه شکل د پاکستان له جابر او مستبد پوز او استبدادي استبلیشمنت سره ژوند کړلی نشي. سیاسیون له ټولو پښتنو د دغې جرګې ملاتړ غوښتنه کوي او زیاتوي دغه جرګه له امیدونو ډکه ده او ټینګار لري چې جرګوال باید د پښتون قوم د حقونو د تحفظ په موخه له پاکستان حکومت څخه تضمین ترلاسه کړي. امیدونه ډیر دی چې ځکه د جرګې کچیرې اولینی اهداف چې دي هغه اتحاد او اتفاق ده، او اتحاد او اتفاق چې کله په واقعي ډول رامنځته شي نو بیا کولی شي چې هر حقوق حقه حقوق هم لاسته راوړي او ټول مسایل د مشروع غوښتنې او د تصمیمونو تدبیرونو په توسط لاسته راوړي. دا ډېر نیک عمل ده چې پښتانه د ډیورند کرښې هغه خواته راپورته شول تر هغه چې خپل حق حقوق نه دفاع وکړي، او دا پښتانه نه هیله هم دا هم ده د جرګې نه چې الحمدلله شکر چې جرګه کامیابه شوله او انجام شوله، او په دې کې باید دوی داسې خپل د خپلو حقوقو دپاره تضمینونه هم واخلي. هغه کسان چې وزل سوي دا خساره لیدلې جبران د خسارې او غرامات هم باید ترلاسه کړي. که څه هم پاکستان حکومت د دغې جرګې پیل مخنیوي په موخه زیاتې هڅې وکړې، خو د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین وړاندې ویلي چې له جرګې نه په شا کېږي او په هیڅ صورت به فشارونو ته هم تسلیم نشي. هیڅ کله نه پر شا کېږو، دا وطن یې تر ځناورو پورې راته سوي دي. په دې حالاتو کې پر شا کېدل یعنې دغه بغیرتوبي نه یې کوو، یو یې نه کوو، کلک ورته ودرېږو، سرونه ځي پروا نشته، دی سرونه چیټوونه. دا په داسې حال کې ده چې د اکتوبر په 11مه د قومي جرګې له پیل وړاندې د پاکستاني پولیسو لخوا د جرګې پر برخوالو برید وشو چې شل کسانو ته پکې مرګ ژوبله واوښته.